د درود شریف ډیر فضیلت دی. د رمضان روژه د ګورې زور ورته ورکې څومره چې زیات ویل شي هغه همره به الله بدله اجر او ثواب درکوي. درود شریف چې کوم کې اللهم صل لفظ دی بدې ته درود وایي. هر یو چې وایي د مانځه را درود چې دی اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراهیم وعلى آل ابراهیم انک حمید مجید دا بهتر درود دی. دا درود ابراهیم وایي. دا اللهم صل ځان له درود دی او اللهم بارک ځان له دویم درود دی. په ټولو درودونو کې دا بهتر درود دی. یو خبره غلط ده مشهوره ده وای چې څوک په اودس کې نی او درود شریف وای نا جوړه کېږي به کونډی به خوږیږي پلان کې وډنګرې. دا غلطه خبره ده. نه په قرآن کې او نه په حدیث کې او نه په فقه کې چرته دا مسله نشته. بهتره دا ده چې په اودس کې درود شریف ووایه. دا ښه خبره ده. هر عبادت په اودس کې بهتر دی. درود شریف عبادت دی او عبادت په اودس کې بهتر دی. خود خلق د درود نه منې کوا ځکه چې دا خو تر درود دشمنې کې دا خبره کې بعض انسان دی په اودس کې بنی او اودس کې به ځان نشي ساتلی نو ته به درود باندې دا خو نن سبادار چا په کونډو در دی د چا ټوخی دی د چا زکام دی نو خلک دې په غم اخته کړی دی. ما ته مخ کړی دی کې یو سړي باندې تپوس وکړ وایي ما به ډېر زیات درود شریف وایي اودس نه شم ټینګولی بیمار یم وی دا که یو مسئله می اوری دا وی او سودست یو کما او منزو کمیل پخواره بی او در زرمات را نماد شی وی درود می رخولی نبن شو می فورا چه سو نوینو آغم روایا خو خبره چه او دستو که او که او دستی نیم درود شریف ویلی شی او را درود شریف فضائل پده با مستقل یو جمعه که در تا بیان کوم خودن مختصر دیر پارویم که در رمضان میاشت تا جتاسه او آیا رونو دیر فضیلت دیر درود شریف. یو حدیث کی راضی چې څوک یو ځل درود شریف وایي لس ځله پر اسمان نه الله رحمتونه نازلیږي لس ګناهونه معاف کیږي او لس درجې بلندیږي. دیر شپې دیش چې څوک درود شریف زیات وایي د نبی علیه السلام نزدېکت به ورته زیات حاصلیږي. ان اول الناس بی یوم القیامه اکثرهم علی صلاتا. نبی علیہ السلام بوئی که دا قیامت پر از دیر نیز دی با ما تا اغا سوکوی که پا میں دیر درود ہوئی دی نو چه سوکوی که دا پیغمبر علیہ السلام غیگا میرا اونی میرا قیامت پر از دا پیغمبر علیہ السلام سر نیز دی شو دا اغا خواکی ودری دی نو دم ایسا شروع نو تا سوئی وائے درود شریف دم ایسا شو درود شریف دیر درود شریف وائے دیر اغتا فیده دا ما پا ذہن کے چکم دا ما ته چې کوم خوخت پیدا لري. حدیث پاک کې راځي چې کم چې هر ماخام فرشته دي د الله فرشتي دي پر مقدس مکه ګرځي. ان لله ملائکه سیاحین فی الارض یبلغونی عن امتی السلام. د الله فرشتي مقرر کړی دي پر مقدس مکه ګرځي چکرې لګي چې کم ځای څوک درود وایي په نبی علیه السلام یا سلام وایي پا نبی علیہ السلام نو آغا فرشتو باندی خوشموئی لگی غدیت ازام رسائی نو آغا درود شریف راغون کی او ما خام نبی علیہ السلام تا او رسائی من صلى علی عند قبری سمعته او من صلى علی نائیا ابلغته چه سوک دا قبر خواکی پا ما درود شریف پوی دے او رو او چه سوک باہر وی نو ما تے فرشتی را رسائی آغا فرشتی ما خام لالشی دا اللہ رسولہ نن پا تورنگزو کے فلان کی دا فلان کی زوی پتا دمر درود شریف ویلی دی نن پا دیدار آباد محلکے نن پا سیزو محلکے نن مثلا پا غزگی کے فلان کی کور کے فلان کی دا فلان کی زوی پتا دمر درود شریف ویلی دی رونو کہ دا نبی علیہ السلام پا مخ کے دا بیان اوشی تاسو وای خوشحال بی کخفہ بی ملا تاسو خو چپ ناسی اڑو غاگ نکر خوشحاله بای که خپا بای خوشحاله او چه ستا درود دا برکت ستا و دستا زیم دا دین اغاد فضیلت بل نیست تک سواب که نی سوابون خو دیر دی خو چه دا فضیلت حاصل چه ستا و ستا دا پلار نم دا نبی علیہ السلام مخ که واقشتی شو سونا با خوشحاله او بیا و سر حضرت ابو بکر و حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ما گوندی دعا جلیل القدر صحابه ناستی اغیب سونا خوشحاله ممکن ده جلاورتو چه ده اللہ رسوله لک شفارش خوب دی خلکو لکه دعا خوالا وغوالا ده اللہ پا دربار که سفارش خوالا وغوالا ولی زکا پتا درود شریف پوی سوار لس پینزل لس سوا کال دیر شو بیام تا یادی تی خواخه پتا ایمان ده
نو پدی بر رسول اللہ مبارک سونو خوشی دی دار درو شریف برکت و فیدہ نو چه سمر دی وسکی کی زور ورکوا گواری یو کتاب دی درو شریف پر فضیلت کی لکلی ری یو عالم درائل الخیرات ورتوی ای که طول درو شریف اغلی کی چه دی پلا روان دی روانو ما تگیشو یو کوی میولی تو آغا کوی که چه موقت الابشتا خو برقنیشتا و رسینشتا وی دیر زیاد تگی هم یو خوابل خواه میکتل چه در برقه رسیه ده کم نینا پیدا کم جدان لو برو باسم وی یو ماشوم جینه و گرد چه لی سرو لی رامن دیکلی کاکا سکه اما چه او تگی مو بس کم خو برقه رسیه نیشتا وی ما توی در رو باسم اما چه رو باسم می چه در شپون که ردی سر بسوی وی رالا و داغ کوی پا دی غال باندی سر الفاظو یا چوف اکلی او با دی کوی سر لراو خاته کاکا سکا وی ما پلا پلا پتے او بوس کلے وی بے سال پاس دموے چوپے کلے او با بیاخ پل جائے لالا وی ما شوما مکلا کدا مٹا ہونے والا چی پی رہے کسا چل لے پوٹے نے ما شوما جینے چپون کے تا پی رہے کسا چیدا سلسو وی جنہ دو خو انسان ہم پی رہے خون دا دی سو وے یہ روی ما دا سے وری دلیو چیدا دروس شریف بیر پزیلت تے او برکت تے نو ما تا چی سو مسئلہ پیخی گی دروس شریف پیم اللہ میں مسئلہ حل کئی دا میں دروس شریف ہوئی تالہ با اللہ سر لرون رضولی بیا میں بیا خپل دیل لارا نو اغی عالم بیا دا دروس شریف مستقل کتاب ہوئی که دلائل الخیرات ورد ہوئی دا ہر روز الان مستقل دروس شریف تی پک یو قافلہ روان دا یو سلی دے اگا قصہ کئی که بزاو دا ما پلار روان پا قافلہ که دا خراسان نا مدینی شریفی تا وی پلار می دیر گنانگار و ما و تا منت زاری و که چیزه چیزو و مدینه شریفه تا و حجلا و سو زان رسو وی خیر یوزه که زما پلار ناجوره شو ناخو پیاده قافله وی خلق رانلاله لو پلار می پاتش و زمو تا قدمت تا پاتشو وی که دا پلار دا مخنم سادر در کنو چیره مخنم یو کتل ناغا مخی دا خر و خر شکل بلا اللہ مصنف کرد کوئی سادر میں پی واچھو پا جڑا سر شم چی یا اللہ دا بس دا خلویہ بیزدکتی رو اس نے پلار سرسو کر دا خو چی خلق راضی و لمبی ہے نا خلق بسوی دا خلوی شرم چی قبر تے کزو دا خو چانے پٹی گی نا پدے سوچ کے ما پدے فکر کے ما چی خلق راو غوارم دا پلار را سرخ کی یوازی غمازہ نا چا رشتا نا بیلتیو نا سسکور زسو کم اوی دونا حیبت واقشتم چی دا غا حیبت دلاس پڑھو میں تیارو شو بلکل پریوت وی دے درمیان کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرد مرگرو علان وی میں چی سیب تاسو سکوے وی چیرا ذرا غلیما او یو جت تی دا یو مسلمان دا غل آجت تا پار دا غلیم سا جت تی وی او انسان دے دا غل زمان امتی دے مخی دا خر دے اللہ رسول اللہ خود ما پلار دے او دادی دل تا پروتیس خودی بے ہوشے کی خوبی نم سیب تازو چاہ خبر کرے ویچستا دی پلار با روزانت درود شریفوی او مالا بے پریشتو ما خام را رسول وینن اگا درود را نلد وی ما دا اگا پریشتی نتا پوزو کچھ دا پلان کی کلی او سڑی با درود بے تاستا مالا را رولد نن دا اگا درود ولی رو نرسید گورا دینا پتا لگی جا تا پوزم کئی چی دروازی دی ویری دی و پس آباد نن ولی درود رانه لید نو کی دی چه پرشتواتوی چه دن غیبت رولوز کردی ذکرانه لید کی دی چه پرشتواتوی چه دن رولوز کنزل کردی ذکرانه دا بڑی ربی خوندی تپوس که نبی علیہ السلام مبارک وی فرشتی راتوی چه خو مردی ذکران درود رانه لید او دا اللہ رسول تا تا محتاج دی وی میں چه سنگ محتاج دی وی چه خوڑیر گنانگارو صرف دا درود بے و سو کرتا بے نو دیر گنانگارو نو اللہ تعالیٰ والا سزا ورکلو دا مخی دا خر دے نو کو سر ایسے امداد کولیشی نو ایمات نبی علیہ السلام مبارک پا خوب کیوئی چیز دیل را غلی مجھے ستا پلا سر امداد دے سادر تیو چت کا وی سادر مرد مخ نو چت کا وی اغی مبارک پلا سراخ کا وی بے خشتا خکل شکل شو دا غینام زیاد مدی دارا و خشتا وی سادر میں پیواچو چی میں پیواچو راویخ شو چی راویخ شو ما نوی خدا خو خوب نا چی دا خوب وار قسم کی دیشی راشد پلار دا مخ دیو کورا وی چی ورزم سادر می دیو چت کو وی مخ اسم شیو او دا غینام خشتا خکول مدیدار جو شیو لارم دا کلی خلق می رو گفتل قبری ولو کنو او پاگا مسافر خانه کلی که می غفل پلار دفن
نورونو د درود شریف ډیر زیاته فایده ده خصوصا د رمضان په دې مبارک میاشت کې ګوري چې پرې نه وي خزانانو ته مو وایه په خپل هم وایه په دې ماشومانو بچو یې هم وایه او غټه فایده یې دا ده چې ستا نوم به د نبی علیه السلام مبارک مخکې اغېشتی شي د غیبت چغلی نه به په اخلاص شي وایي چې په درېیمه پوړی مې قدم مبارک کېښودو نو بیا جبریل علیه السلام ووی چې د رمضان میاشت په چا راغله او د پکې عبادت اونکو داسې عبادت چې ځان په الله وبخي ډېر یم الله خوار وزار او تباه کړي وی مې چې آمین اوس د رمضان په میاشت کې به عبادت کې داسې عبادت به کوې چې په الله ځان وبخې ګورې داسې معمولي نه او که داسې عبادت دی اونکو چې ځان په الله وبخې نو چا خیرې کړي دي حضرت جبریل علیه السلام او د دواړو جهانو سردار په آمین ویلې دی او په منبر د پاسه او په مسجد نبوي کې نو تباه نه شو دا انسان اخر خیرې له چا دي امین پرې چا دي او مقام کم یو مقام خلقو هغه ځای له ځي چې ما دعا وکړم چې الله قبول کړي.